د ډاکټر کبیستوري صاحب یو بل ډیر خسته کلام پښتنې پیغلې د پاره لیکلی دی او هغه زه تاسو ته په اتڼي انداز کې پیش کوم. مخکې ترې د هغه څه شعرونه او امید کوم چې دا به ستاسو ډیر زیات خوښ شي. دا کلام زما خپلې ځانې ډیر زیات خوښ دی ستاسو پر وړاندې. او د ازادۍ په قدر هله بسم پوی شي کشلنگا دزول نو دیوار دالا شپا او رس بای عبادت کبی زاہدا کزما لیلا پختو دیولی دالا لنے کا چار دخ پلے پختن خوان شا اے پختان پیغلے دا پختو دا باغ باغوان شا ساندس پی لنے کا چار دخ پلے پختن خوان شا اے پختان پیغلے دا پختو دا باغ باغوان شا اے پختان پیغلے
دمڑانی او غیرت کوی اسمان شام اے پختان پیغلے دا پختو دا باغ باغوان شام سان دس پیلنے کا زادخ پلے پختن خوان شام اے پختان پیغلے دا پختو دا باغ باغوان شام اے پختان پیغلے دا پختو دا سان دس پیلنے کا چار دخ پلے پخت